نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو سړی ولیدو چې هغه سړی ډېر زیات کمزوری و. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تپوس وکړو چې تاسو دوا خو نه ده غوښتې، ته دومره زیات کمزوری. نو هغه سړي وفرمایل چې ما الله ته سوال کړی دی چې ای الله پاک مالا زما د آخرت هم چې زما کوم حساب کتاب دی د هغې سزا مالا په دنیا کې راکړه. زه غواړم چې زه د دنیا نه صفا سوتره لړ شم او په آخرت کې په ما باندې څه معامله نه وي. نو د هغې نه پس ډېر غمونه دي، تکلیفونه دي، پریشانیانې دي، بیماریانې دي. نو هغې ډېر زیات کمزوری کړی یم. نو په ظاهره خو دا خبره څومره ښه خبره لګي که نه چې انسان د دنیا نه صفا سوتره لړ شي او آخرت کې په ده باندې څه مسله نه وي پاتې. خو نبي علیه الصلوۃ والسلام دې سړي ته وفرمایل چې تا د الله رب العزت نه دا سوال ولې کوو، تا د پاک پروردګار نه داسې سوال ولې نه کوو چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. چې ای الله مالا د دنیا هم بهتریانې نصیب کې او مالا د آخرت هم بهتریانې نصیب کې. ما د دنیا هم د تکلیفاتو نه بچ کې یا الله، او ما د آخرت د سختو او د هغې پریشانیانو نه هم ما بچ کې یا الله. ما سره عافیت ولا معامله وکړي. نو همیشه د خپل رب نه نیمګړی سوال مه کوئ. هغه خو غفور رحیم ذات دی، هغه خو ګناهونه هم معاف کولو والا دی. بس هر وخت د الله نه توبه طلب کوئ او د الله نه معافي طلب کوئ، په خپلو ګناهونو باندې پښیمانه کیږئ. نو زما رب خو ډېر غفور رحیم دی. نو زما د رب نه د خپل رب نه د دنیا او د آخرت د دواړو د بلایانو سوال کوئ.